یو تاتاری بادشاه په یو علاقه باندې دربن ورته وایي، په هغه دربن باندې حمله وکړه. خو دا تاتاریان خو ډېر ظالمان نو چې دې سیک او دا دربن د مسلمانانو خارو، نو چې څنګه د حمله وکړه په دربن باندې، نو چې مسلمانانو ته پته ولګي چې دا ظالم خو راغی دی، خو به اوس موږ هم وجني، زموږ بچي به هم وجني، ښځو سره به مو سراسر څه کوي. بس دوی ټولو اعلان وکړو چې دا کلي ورته پرېږدو، تښتو ته هجرت کوو. که د کلي نه ووت خو خپل کلي ته به راشو، که را نغې طاقت د مقابلې موږ نشو لرلی، نو بس بل ځای به چېرته اوسېږو. ټول کلي د دربند نه ووت، مسلمانانو تښتېده. تاتاری بادشاہ چې څنګه راغی په دربند یې حمله وکړه، کلي ګاډو څوک شته نه، نه هلکان شته نه جینکې، ټولو خلکو هجرت کړی، تښتېدلي. بس دیم خوشحاله شو، وی زما روبه مو لیده، زما د راتلو نه مخکې دا د کلي خالي پروت دی. وی صاحب یو دوه کسه پکې شته. وی څوک دی؟ وی جومات کې یو دوه کسان دي. وی راولې راوسته. شیخ احمد دربندی رحمت الله علیه دا د نقشبندیې طریقې یو لوی بزرګ دی، پیر دی. دی راوسته، اتکړی ورته واچولې، او یو ورسره یو مرید دی، هغه هم راوست، اتکړی ورته واچولې. تاتاري بادشاه ورته وی شهزاده، وی تا ته پته و چې زه په دې دربند راځم؟ وی او. وی زما روب درته معلوم و؟ وی او. وی ټول خلک لاړل وتښتېدل زما د یارې نه؟ وی او. وی ته ولې ونه تښتېدې؟ آخر ولې ونه تښتېدې؟ وی زه خو د خدای کور کې ناست یم، د خدای کور ولې پرېږدم؟ خلک خپل کورونو کې وغې پرېښودل، زه خو د الله کور کې وم، د الله کور ولې پرېږدم؟ وی اوس پرته پته ولګي داسې صدا درکړم چې یاد ساتې. ټول مانه ویارېدل، ته جومات کې ناست دی. شیخ احمد دربندی رحمت الله علیه چې دا واورېدل، یو تیزې چغې سره وی الله، او چې وی الله نو اتکړی اوښلې په ځمکه پرېوته، خپو کې زولنی دي اوښلې دي په ځمکه پرېوته، د مرید اتکړی او زولنی په ځمکه پرېوته. چې تاتاري بادشاه وکتل، په هغې دونه غټه سر وکړو چې هغه نوکرانو ته پوج ولاته وي دا بوځئ، خپل جومات ته بوځئ. دوی ته غږ ونه کړي، اوس په بل غم وونړو، د اوسپنې هغه اتکړی وشلی دی نه که بل چغې د الله وله مونږ چېرته ونه شلی، مونږ غرق نه کړي، دا بوځئ خپل جومات ته. ونه په سچه د الله نوم واله، په محبت د الله نوم اخله. مولانا انور شاه کشمیری رحمت الله علیه لیکلی دی، انور شاه کشمیری رحمت الله علیه، مولانا اشرف علی تانوی رحمت الله علیه، شیخ الهند سے مولانا محمود حسن رحمت الله علیه نم سبق وینو، د شپې به م تکرار کو، د طالبانو به یو بل سره سبقونه اړو، یو به واړو نورو به ته غوږ کېښود، بل به واړو بل. وی ما خپلو ملګرو سره هغه دوی ورته ریویژن وایي د انګریزۍ کې خپل تکرار کو. وی په یو ځای زم نه پوهېدم، ملګري مې هم نه پوهېدل. اوس دا ځای داسې دی چې که په دې مونږ پوه نه شو نو سار له سبق دې سره تړلی دی، په هغې مونږ نه پوهېږو. یو ملګري په هغه ځای پوه نه شو، سوچونه. وی مولانا شیخ الهند مولانا محمود حسن رحمت الله علیه به زما ډېر خیال ساتي. وی ما ته ټولو وی چې اشرف علي داسې وکړه چې ته لاړ شه او د شیخ الهند صاحب نه په دې ټکي ځان پوه کړه په دې سبق، که دا مونږ زده نه کړو وروستو سبق دې سره جوړ دی، پر سبالي سبق هم نه پوهېږو. وی ما کتاب ترخ کې واغېسته، شیخ الهند صاحب چې به سار مونږ راغې مانځه نه پس به خانقاه ته ته ذکر به کوم، نو ما وی چې دې مونځ سین خلاص کړي زه به ور مخکې شم، نو زه به ورته ودرېږم دا ځای به دې زده کړم. او سخت یخني وه وی،
وسار لاړم شیخ الهند صاحب جمعات ته جمع ورکړه چې مونځ یې وکړو دوی څنګه روان شو نو زه ورتیز شوم خو بس مانه لږه سستي وشوه دی رانه بیا خانقاه ته کوټې ته ننوتې او دنې ځان پسې کونډه لګولې وی ما چې اشرف علي دا دې څه غلطي وکړه ناراستي دې وکړه دا به اوس څه کېږي دا خو دلته کې دې لګیا دی خپل ذکر و اذکار به کوي نور چې وخېږي اشراق به کوي هغې نه پس به راوځي اوس بیا به ځي درس لا دا خو غلطي دې وکړه ځان ته راوت لګېم چې لږ وختي راغلی وم سب کې مخکې به ولاړم نو زه به یې لیدم ما سبق مې ورته وي دا وروستو رالي شاته دا څه وکړل وی رالم د هغه د کمرې خوا کې ودرېدم ما ځان له سزا ورکوله چې ورېږه چې بیا داسې نه کې اشرف علي نو په یخه یخنۍ کې ولاړم کتاب مې ترخ کې نیولی دی و یخني مې داسې کېږي چې غلچم خو مې چې نه همدلته به ولاړم وی شیخ الهند صاحب دنله لګیا دی ذکر کوي لا اله الا الله لا اله الا الله د الله ذکر شروع دی وی د دروازې سره زه ورو اورم وی قسم د ذکر هغه کوي خوند ماله راکوي ذکر هغه کوي خوند ماله راکوي وی چې کله نور راوخته او دا خپل د اشراق و مکروه و ختم شو مونځ وکړو او څنګه راووته ترخ کې مې کتاب و ما ته وایي چې اشرف علي څه دي و چې ما شیخ الهند ته وکتل نو په یخه یخنۍ کې زه راپېدم هغه دومره شوق سره ذکرونه کړي وو چې جامې د خولو شوړ پوړ په تندي د خولو به روانې وی ما ته چې حضرت دې ځای باندې نه زه پوه شوی ما نه به زما ملګري پوه دي نننی سبق بیا ګران دی نو چې دې باندې مو پوه کې وی شیخ الهند په ولاړه لګیا شو صرف کینونه وی نه په ولاړه لګیا شو او داسې تحقیق یې په هغې کې وکړو چې نه په الفاظو پوهېږم نه په معنا پوهېږم چې دې څه وایي نه په لفظ پوهېږم نه په معنا وی ما ته چې اشرف علي پوه شوې وی ما چې صاحب لږ راښکته شه پوه نه شوم لږ راښکته شه هېڅ باندې پوه نه شوم وی بیا تحقیق دوباره شروع کو وی په دې دویم تحقیق کې په الفاظو خو پوهېدم خو په مقصد بیا نه پوهېدم وی ما ته ورته وی چې سبق اخلاص کو وی چې اشرف علي پوه شوې وی ما چې صاحب پوه نه شوم لږ نور مخکته شه اوچت روانې لږ کته شه وی اشرف علي دې وخت کې نه کېږي بل وخت به درته بیا ووایم وره دا د الله سره نسبت دی یو مثال به درکړم تاسو پېښه پوه شئ عایشه صدیقه رضی الله تعالی عنها فرمایي وی حضور پاک یو ځل ناستې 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 وی دې کې زه ورغلم وحی راغلی وه وی چې ورغلم او کېناستم عایشه خپله بیبي ده څومره خوښه ده د ابوبکر صدیق لور ده وی ما ته من انت څوک یې ما وی چې عایشه تو عایشه وی من عایشه عایشه څوک ده نه پېژنم ما وی ابنتو ابی بکر د ابوبکر لور ده ته ما نه پېژنې ابوبکر لور یم ستا بیبي م کړه وی من ابوبکر ابوبکر څوک دی هم نه پېژنې ما وی ابن ابي قحافه د ابو قحافه زوی دی وی من ابو قحافه ابو قحافه څوک دی وی ویرېدم چې روانه شوم دومره الله سره مضبوط نسبت دی چې دې وخت کې خپله بیبي عایشه نه پېژنې هغه یارې غار چې ټول عمر ملګری د ابوبکر نه پېژنې د ابوبکر د پلار نوم پېژنې چې د الله څوک دی داسې ذکر به کېده دغه ذکر اتکړی ماتی دغه ذکر د بل مسلمان په زړه کې اثر پیدا کوي دغه ذکر د اشرف علي نه حکیم الامت مولانا اشرف علي تانوي رحمت الله علیه جوړ کم شخصیت ته جوړ کو یو مثال در کو د رضا سابق سے بتاسو ټولو پیژنده الله دې وبخي استاسو زمونږ د رجوع فیصلې به کول سبیح الدین سابق
جماعت کې ناست یم الله شاهد دی الله گواه دی دا خبره دې ما په خپله اورېدلې بلکې یوازې ما نه دا هغه ډېره ځایونو کې کړې دا خبره زه په دیوبند کې وم او صاحبزاد عبدالباري جان صاحب زموږ دا عمرزو تاسو پیژنده به عبدالباري جان صاحب یو را سره دی درېیم هم د یو کس نوم واخېسته خو هغه زه درته نه اخلم بده ده 3 کسان مونږ په دیوبند کې وو سبق هم وی مونږ وی چې ځو تانبون ته د مولانا اشرف علي تانوي رحمت الله علیه ملاقات به وکړو وی دا درېیم ملګري راته وی چې مړه تاسو اوزګار یې اشرف علي تانوي صاحب څه کوی خو لګیا دی او لنګري دی او پیري دی او باسکټ دی او خلکو نه پیسې او مریدان پیسې راوړي دې ته ناست دی په ده څه کوی ډېر بدې مونږ خدای دې بې خو باسه خوله به دې کږه شي او خو لوی عالم دی یوازې داسې پیر نه دی لوی عالم دی بزرګ دی وی لرې شه بلکې مرګې نشته خو دا پیسو ته ناست دی او خلک پیسې